ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا عزيزان وكم باس چستاسو پا مخ کے دا قیامت را روان پاگئی کے سلورم باس دا دے چھو وما تدری نفسن ما ذا تک سے بغدا اللہ فرمائی چھے اس نفس تا دا علم نشتا چھے زبا سبا سکار کو یو دا انسان تدبیر دے او یو دا اللہ تقدیر دے دے ٹول کائنات باندھے اغ فیصلہ حاوی کی گی چکم فیصلہ پہ آسمان کی شیوی اگے تا تقدیر ہوئی او کم فیصلے چو پزم کی شیوی دے تا تدبیر ہوئی نو تدبیر جدے اغد اللہ پہ تقدیر مقابلہ کے اس شہن ہے ارادہ سکنی او اللہ ورپیخ سکی شیخ سعدی صاحب ہوئی چھے تدبیر کو ند بندہ و تقدیر نداند آنکس کے نداند و نداند کے نداند انسان تدبیر کئی او پہ تقدیر نہ پوئی گی لدے وجہ نا ار وقت دا عقیدہ و دا خیال ساتل پکار دی چیز پتہ نہ لگی چلک سات پس بما سر سکی یادش پہ سمجھو دا خیالو کی کہ سباب زمان سا حشر زمان انجام بسے نوازیدان انہم دنیا پہ تدبیر کی آختہ دا پروگرامو نہ دیو میٹنگو نہ دیو فیصلی دیو لیکن دفعہ تقدیر ورتا پتہ نہیں دے پاکستان کے تاس ہو گو رہے اور اور وہ جدہ کم افسر تپوس ہو کے وہی میٹنگ کے دے روز ہونا میٹنگ دے ہو میٹنگ دے ہو میٹنگ دے ہو میٹنگ دے ہو دی میٹنگ سے وہ جدہ بسکٹو مسکٹو تجروشی بس راغنشی میٹنگ نامہ ٹکی نم ملک دا اللہ دا عظیم قہر شکار دے تروٹ ملک چے دے دا اللہ دا عظیم قہر شکار دے تو ملک لگیا دے پدا سے جن کی چے دا جنت بھون بنو گو تصور با دا جنت نشی کو لے او دا اللہ دا معافی بنش کو ہے دا دے زمواری بٹولا عزیزان دا دا حکمران تب پہ پسر ہوئی پا دے بارانوں کے تاسو کتر چی دا غریبانو
جنگل اوغر گو دے بچی پکی مرشو او چائے تپے سنو تو اسلام خود دیتا نہیں دین خود دیتا نہیں مذہب خود دیتا نہیں مذہب خود دیتا نہیں کہ حضرت عمر عدد لاؤ کہ دشپی با تو لشپا گر دے دو تو لشپا او دا ہم نے اکور دروازی تبا او دنی ہو کہ اسے نہ جدی اکور کی چاہتا سا تکلیفی او زامیر و مومنین ما نو اللہ دے تپوس مانکے پہ یو پتی تیر دو نن زمان دا دنیا امیر المومنان چی دی دا ورزی چی روانی دو سوا گاڑ ور سرائی دا وران دا ورستو کی بگل غگی دا ورزی حضرت عمر یا جنگر باندی تیرے دو دا غیر مخیتا یا سرائی ناس کو جڑلے حضرت عمر ورغه چې بچیا ولی جاړي هغه ورته ځ خپل کار کوه څه پښتنې کوي ویل نه خیر دی ووایه ولې اوسه سړي ته داسه پته وه چې دا امیر المومنین نه ویل دې جونګړه کې دننه زما ښځه ده او د هغې بال بچ کېږي اوس څوک زنانه شته نه چې دې وخت کې د هغې دیکھ بال وکړي او زه سړی یمه دننه ورته نه شم حضرت عمر وی خان پہ یو منڈا کور ترا او خپلا بی بی را پاسل ویل اللہ ذر کوا سچل لے ویل اللہ دلوی خدمت نو قدر تا پیدا کرا یو غریب سڑے لے لاغا بچے کی گی سو خدا ور سرا نشتا او زن سرا دی وقت کی چی زنانت سے ضرورتی اگا سیزون ام راوالا قجوری او ستوان متوان دائی راوالا حضرت عمر مخ کیا خدا ور پسی منڈی وی تاسو وای په ایمان څوک دی وکی بجلیګر ملا دی وکی دا کار تاسو کوم ګیری کوم څه کړی او دی ان شاء الله پرانام کې ان شاء الله هډیر دی او دی څه موږ ایمان کړو دا اسلام زمان دے اسلام بہو یہ جنگلی تورا سی دا بی بی دا وئی چی دا دی زنانہ بدا سے خدمت کے لکا چستا خوری یاد موری او دے بار آغا سڑی سر پزمکا کینا سو یہ سات تیر شو معشوم پیدا شو خزی دننن آوازو کرو یا امیر المومنین مبارک شاہ ورارہ دے پیدا شو اسڑے دور چھ ناس کا گبران شو چھتا امیر المومنین خزان دنونا گبرو سچا امیر المومنین خزان زما خدمت ترا غلی دا اوہرے تو تمام دنیا کے سر ہوئے کئی دا من چھے دا جنت تے قداران زانتا وائی دا سے بسو کو کی دیتا سوچ کرو ایمان و اسلام دیتا ہو دا آغا خلق دی چھے پا جون ورطا دا اسمان نا زیر راغ ہے چھے اللہ ان چھے ما تاسو دنن نا جنتیان کرے پا جون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا منڈا دا ابو بکر صدیق کورتا دا غرمی لارو خیر شا بے وقت را جا ویل مبارک شا اسمان نا خبر را گئے چدا ما تول ستا مرگلی جنت یان کر
پجون نن تاسو ته پتہ لګی چې آسمان راځي تاسو ته څنګه دي تمام حالات دا اللہ دا قہر چی دی غزم کے ترالا ان قریب دا ہو رہی دا امام مہدی اعلان اور دا قیامت برپا کے دل پیغمبر چی کم علامات اور نشانات ذکر کری وہ غٹول برپا شو سڑے چی ہو رہی دا چی دا مور مومنین خدا قسم امیر المومنین خود ارمون سڑائی یہ زمان پا وطن کے دا چپراسی خزان دا چاست کورتا دا نمیش پیلا رنے بابو سے پڑو سڑائی بامبو سے دا بامبو سے خزا بلا رہے او بیا چپا لاکا کہ خانی بیو غیر تب خان کا دشپے پھنی مشپت ڈالے ہوئے ہی چلے گا خزا درہ لے گا دا ما خزا بیمار رہا تو بہو ہے یہ خانہ نے تتا سو سکو کرائی ٹو کرائی کیے گئے ہاں یہ سڑے ملے رہے دو خزر ملے رہے دو دننا نئے بزرگ ہوئی چھے امیر المومنین کا نام سن کر گر کا گر کام پا دل مادر میں لرزا قلب پدر کام پا دماشو مور مو یاری داو دماشو پلان مو یاری حضرت عمر ورطا سوئی بیارے گا ما جو عمرو شریعت قوم کا سردار ہوتا ہے جو عمرو شریعت قوم کا سردار ہوتا ہے وہی اللہ کے بندوں کے خدمتگار ہوتا ہے زمان محبوب ولی کہ سید القوم خادمهم دا قوم سردار چیئے دا قوم خادم بھی نزستا خادم ما کما خدا دنیم اشترا وستا یا زید اصدر عالم تو یرے گا ما کہ خدا سیٹس پا بالکل دننا و سملا ستا کہ ستوان کا جواری پیو خوڑے پیاورت حضرت عمر سے ہوئی وہ اجازت دو کہ اب جاؤں تمہیں آرام کرنے دوں ننچ خان مون نزخ و مون تداوی چی تو ما داران تے اندے جسے ہی کنو جمع داران تے امیر المومنین یا تسوی چی اجازت دو کہ اب جاؤں تمہیں آرام کرنے دوں ضروری ہے جو صحت کے لیے کام کرنے دوں اجازت را کہ چوسلار شم چتا آرام ہو کے میں تو آرام ضرورت نشتا اور دو ورتا اوہ لے چہ سبا براشی تو استا استا دا خضر دا بچی دا پارا دا بیت المان نا نفقہ جاری نن دنیا ہو گورا زیدان دا غربت حال انتہا تاورا سیدو خزے و نر دا دو دری کالے معصومان تولا و رس پہ دکانوں گردی و خیر بڑھ نن پہ ملکی اگورا کربونا روپے خرچ پچا دے کربونا روپے نن دا شاہانے باندھے کربوں روپئے خرچ دے اور کار اسے دے میٹنگ میٹنگ بھی نہیں کہا غریب لمن درشکے سورنی میں نصیب کی گی پر اس کا کی کہنے گے جانا ڈا گرے پڑے ان سلویخت روپئے گواڑی غریب لمن بٹانگے سورنی میں نصیب کی گی او شاہان تا گو غریب لمن دکر یا دو کسی لار باندے پا سکون کلن من نصیب کی گی او پا کم یا کہ شاہان اسی ہی التاو گو رہی سرکو نینو گو رہی
رانا یې مو ګورئ بیا چې کوم دی یو دین پلان وګورئ چې په صدر کې جوړیږي د شپې ورسئ چې په هغې کم بجلی لګېدلې ده اس نگر تو چاہ پھکائے بجے دل ترا لے گئی گورے نظما دان یہ ملا تم شریعت داس ہو شریعت داس مال خبر ہو رہا پارام کیا نا ماں پیت کال کے دملا تو پتا ماں دا ملک دینان پرانا پہ جند لے دے دینان پرانا پدی من کے یا خود تاس پکورنوں کے کہنا نے نرا شہدا گیرا میں دس پت متیا جو کا لگا یا خود فورجن بن لی تو موٹر سائیکل کہ بوجھائے بیدان پسے سر اکڑی ہوئی پر ان میں دم رس کن گرے ہوئی مستا پخذ اخروا چم دسور بچیا دومره ګیره او بیا برکه کښې نه بربنډې داسې یو ښځې والله کټیک دا په دې نه کېږي دا به په انقلاب کېږي چې الله په پاکستان کې د کابل غوندې انقلاب راولي څوارلس کروڑه دی پاکستان کې چه دو کروڑا میں دا تیغا اون نوستا دو بدا سڑی زوئے گئے دو کروڑا لال کی تو گوڑا چه بار اس یو کارو کا یو دا دی کی سخانے کا بلائی پا گیٹ کی یو خدا زورنگوں سر لان دے اخبے پاس اور سر علی کم چه کما خدا بارو گوڑا زورنگے گئے کرانا خدا روہ تم دا سڑی زوئے بلائی امون خو پخپلا دا دپڑو دا لگانیو پخپلا زالم دبلی خیتا پوری تلیلی دی او غگو او خضر اتا گڑی نظم عزیزانو حالات طول برپا دی ان قریب پل حشر کا تو والا یہ یہ تاسو بہو گو رہی یہ تھاک بشی اسمان با ٹکڑی ٹکڑی پس مکر اپنی دی عظم کا بطول دفائن رابہار کی او اسرافیل علیہ السلام بش پہلے ہو گئی او دخلا عدالت پہ پشام کیوں لگی ان قریب دا حالت را روان لکہ جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام خود روزن نہ لے گا کدے اگر جی کم علامات دا قیامت یہ نہیں دی اگر طول دزم کے سر ترال حیا بلا رشی شرم بلا رشی غیرت بلا رشی پختو بلا رشی سب ختم اس بازی سڑے جمی موس کا ڈیر زور کری کیوں نہیں جٹی ہو جاتی سویا کم سڑی خزا کے بربند گر دی خزا اگر سارا پسخ کی میز نکی دلہ دے نن پار جماعت کی داخل اچھتا ہے بایا کنا امیر المومنی ذکر چھے زوہم السلام علیکم ورحمت اللہ سلام دی پدے پرشتو ہوئی اور داما سارا چھے گس طرف تنا دے خی طرف باقی طرف کے دبلہ دن دلم ملائے زبو بدم رحمت اللہ لے ویم جمی ہمیں رشتہ ماما باران کے نہیں پوش ہوئے اگر ادراتے ہو سڑی ہوئے چھے کھڑے چھے دا زمان ملک مزاد شوئے دے ماوے آزاد ماں ہندوستان قتل ہے دے چھے تاسو بویل چھے دا ہندوان سل پاپر دے یاو لاوڑ ویل دے کنے تاسو علا کانا تا پتہ نشتا نا سپنگیرو تا پتہ الک ہندوانو سر بس چل پاپڑ تو یار نہ بڑے ہندو کو پاپڑ دے
نن هغه پاپړ درته داسې درسې کېږي واجپای او زمونږ دا ټوله دین چې دی تپیس ورته خم جن درته درسې اصل پاپړ څه شو په پنځه پنځوس کاله کې دی دبلدینه یو کشمیر ته وانغست بنگال چا ورکوئی دولا پریڈیو کے مخد کینوری دی آجاد کشمیر او آجاد کشمیر آجاد کشمیر او آجاد کشمیر پکی دم دنانی کینوری صاحب پٹی ویتا سورتا گو رہی سری شنڈے نارای غار از مونگا پریدو کیا بوداو زوی ورطا ٹیلیویزن راوڑا نا اکتر موس کی ماویلو جدا ٹیلیویزن ڈم توپ دے دا مگو رہی بیڑا مگر کا شپ آران دینے پا ماں باندے دا وزے لش کا سالکان تیری گی اور پا کرائے باندے دے دکانوں منہ ٹیلی ویژن بھی تی رخپل اغسطو رسی نو نا پا کرائے دا در دنے دا مہن بھی اور تو لش پاور تخزی اور نو ناس نازو ور تا ٹیلی ویژن روڑے ہونا مالے چی ویر کیا پتا ڈبلو کی پسے دیر باز نایا ٹیلی ویژن دے ڈبلو کے رہے پدا ڈبلو کی تو چڑیر بعد مایا مایا ہوتا جنی نہیں پیچھے خلا چدا سری شنلے نارے غوارا پکے اگر پہ مام بھی پدا زرگا سے خوشول سے پیچھے پتیوی کسی شنلے نارے غوارا وغا زلکے اگر او دے خپلے خریتا بیا اگر تا پکور کے جدر تا ناس ترے کم اخرا نیل چلتا پر مانے نیزا آزادے دا دا پنزو سو کالو خبر دا پشپ قدر کی ماوری دلیو دا شعر میلی دا ازادن اغزوانان خرمشی آئی میلی دا ازادن اغزوانان خرمشی آئی پخپل دخپل باغنا چیز آغان شرمشی آئی پخپل دخپل باغنا مالیار چی شکلی غوٹل دے گلو مالیار نہ دے مالیار چی شکلی غوٹل دے گلو مالیار نہ دے پہ گل چی نی غنجن اگا مالیار گن لیشی آئے پہ گل چی نی غنجن پاکستان گل دے غمجن پہ سوکشتا غمجن پہ سوکشتا من طول انسانان اولاد آدمی زما تا سره څه دلیلي نشته تا ضرور ګڼم د یو پیسې لین دین مې چې در سره راشي زه په تا ډس کوم ته په ما ډس کې مونږ انسانیت شته مونږ انسانان نه یو که ظاهر مې د سړو دي زه یې شته کړم په مانا کې د چارپایو په حساب قسم په خدای دی چې مونږ سهار راپاسو سر راپورې د سپیو تړلې شي او په مردارې پسې سہار واپس من پوری دس کی سر دے دے انسان سر من پوری نشت پیدی ہوگو رہی دے تول ملک سروے ہوگا کہ دروگ ہوئیم دل تتا سر جوز در ناستی ماتا راشی ماتا را خبری ہوگا از ما یو کیسٹ چاہو رہی دلے ماتا جی رہا خبری مر راشا ماتا را خبری ہوگا تا سر بات چاپلار خبری ہوگا ما خود دلوس ماتا را خبری چاہتا کولی شا راشا ماتا را خبری ہوگا کہ دیو خبر دروگ ہوئیم سابتو میں در تپ گوتا یو رز ما سر کینا چه در ٹاپ ٹاپ در تا ہوخے چه پرون را سر ناس کو او سپینگیلے میں در تا خود لے او ادنبالے ور پسے ناس کا نوازیدانو پل کردار ٹک گئی پل زان ٹک گئی قسم پخرے دے چه عمر لبا بیا جاڑے دنو علیہ السلام پا قوم چه طوفان رات لو اور دے کشتائی جوڑو لا میں خلق بور پر خندل یہ دے کشتائی جوڑو لے سیلاب برازی اور مون بغر کی گو دے با پا کشتائی کی دے توسو گورا کنا نونو علیہ السلام توی خدا دا خو ما پر خاندی یہ دوی تو آیا چھ فلیت حقو قلیلا ولیت کو کسیرا لگ گندی او خاندی بیا با توڑ مر جا رہے لگ گندی او خاندی او مگا چلو شو یہ توفان شروع شو اسمان به یو یو ساس کې د کوهی تور غرم را غورځول ځمکه به د لاندې نه اوبه راپټکولې او اسمان به د پاس نه راورولې شپږ میاشتې د نوح علیه السلام کښتۍ په سیلاب کې وه
او خیره ور ته څکړوا چې قال نوح رب لا تزر على الارض من الكافرين ديارا يا الله په مخ د زمکا د دې کافر لوټه لاندې باندې پرې مده دای ورته خیره کړی عزیزانو هغه تبعی در باندې روانه ده خدای دې امان راکړي اللہ دے آہ کردار منتا نصیب کی چھے پکم زمان قیامت خکی دی پا دے دنیا کے دا مرگونہ ہو گو رہے دا گدان والا تر بادشاہ پورے اللہ پاک دا علم اچھاتا ندے خودلے چھے زب کم دے کے مرگی کتو پا سرک باندے مرشے یا تو کسہ کے مرشے دا بادشاہان عمر کو گورا جزا زا پا سرک نظم دا پجاس کے زم اللہ پجاس کے ٹکڑی ٹکڑی کی کنا جاز ورتا اللہ پاک دا مرگ ذریعہ جوڑا کی او پجاس کے ٹکڑے ٹکڑے لاندے دا لاشن بیا پتہ نہ لگی نوزہ کرا کرا ویم چھے دے غریب مرد چھے دے دا بیام خدے سو کھلو گوری دے دیو پا تیکی را ٹو لئی دیا دے تیکو ہم پتہ نہ لگی نو آگا کم شہ دے چھے سڑے بپے دا اللہ پاک دا گرفت نزان بچ کی ایس شہ دا تھے تا سو گو رہے کم خلق چی پٹو پکو اور پکراشن کو پو غامر بھی اگر خلق کو باندھی تو پکو کراشن کو پر سوائی اور یہ تو خوشی ہر سمی ہو دے پکے مجھے نزدے ہو جنا ریس شہدت دا نوح علیہ السلام قوم باندی چی طوفان رات لو او زو نافرمانو او دوی پا کشتائی کے سوارشو نو زوی تاولی چی ہر کب معانا دی کشتائی تروخے جا اگر ورطاولی جب غرون تروخے جا مالتا بزان بچ کم نوح علیہ السلام ورتو فرمائے چلا عاصم اليوم نن دخلا سی ورز نشتا غر تلاڑو زان پسی اسرنگ بند کرو علماء معرخین ہوئی چی تش متیازی تی جمرہ او بیدو چی بے پکی بکسو او مرشو خدای کولی شدہ سے کنا نو عزیزانو دی پا زمن کی علماء لکی چھے سلیمان علیہ السلام پر شام کی تقریر کوڑ خلق ورتناس کو ددری مجلس تا اسرائیل علیہ السلام مراد لدے نوقار یو شاعر تیر شوئے دے عبداللہ نامائے اغول چی قاصد پا ہر مقام کی دا اجل کوی گشتنا قاصد پا ہر مقام کی دا اجل کوی گشتنا آخر بتا دیکھ پلو و دوار آوازنا قاصد پا ہر مقام کی دا اجل کوی گشتنا قاصد پہ ہر مقام کی دا اجل کا ہی گشتنا آخر بتا دیکھ پلو گو گوار آوازنا دیکھ لن کے لئے دنیا نا دیکھ لن کے لئے دنیا نا سلطن مشران دا عبداللہ کفن لذی چوبیس گھنٹے دے ابراہیل علیہ السلام عملہ چدا
هغه په دې کائنات کې د اجل گشت کوي. تاسو خیال را دا هر چا متعلق به علی خان یو بزرگ تیر شوی دی، هغه وایي یوه ورځ به دا غږ وشي علی خانه چې فلانې هم لکه ګرد غبار تیر شي. زمونږ مثال داسې دی لکه سیلۍ راشي او غبار یو تیر شي، غاویره کېږي عزیزانو په ایشیمونه. غرور یو د الله د ذات سره خوند کوي. بنده به صحیح لکه خر بچی او د هغه غرور به صحیح په دنیا لګیا ده، بش داسې او بش داسې او برش داسې او برش داسې تماشا کوه چې الله به بش سره څه چل کوي. که موږ کې صحیح اسلام راغو او موږ د خدای په صحیح معنو کې بندگان شو، بش څه شی دی؟ الله پاک دا ابو جهل اور مې په یو سیکنډ کې ماتولې شي چې په ټوله مکه حکومت کولو، نو الله پاک د بس اور مې په یو سیکنډ کې نشي ماتولې. نن دنیا په خوف ده، یو یاره ده عراق جلسه دا عمله کوي او پیړه عمله کوي او پیړه زمونږ اخبارونه دي او څه کپڑے خری نیولی دی پیڑا لڑکا کیو پیڑا عملہ کیو من سکار عراق زمکا پڑے گا اور دا پیغمبر خاندان پا زمکا پڑتے خدا پڑے گا اور پیغمبر پڑے گا اور جواب پڑے گا. نند ایٹم بم خبری دی ایٹم بم سے کابل کے طالبان سر ایٹم بم ہو روس سے تباہ کرو اور روس خدا تس نس کرو طالبان سر ایٹم بم نہ ایس بم نہیں اور انشاءاللہ اور میں ایک بے مارش ایس بم نہیں وہ صرف دا کہ پہ اسلامی ملکوں نہ کہے دا امریکی امر گرتی آچے دا داخور نہ کہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء. اللہ وی یہود و نصارا و تبا دوست نوے چاچے ہوئے علی چاہ امریکہ زمان دوست ہے بٹی کی کافر سو دے خندیر بچی بانے خضا طلاق ہے تماشا کوئی جی اللہ سکھے دا غفہ صلح صدا یو استاد انسان تقدیرون دی او یو دا خدای تقدیر دیتا گو رہے چسکی. عزیزانو سلیمان علیہ السلام تقریر کولو اور پا تقریر کے ازرائیل علیہ السلام راگ نو یو بڑا سڑے ہو چاہے تا دے ازرائیل علیہ السلام دیر قطر نو بڑا سلیمان علیہ السلام تو ہوئی چی دا سڑے سوک دے چی دا ماتا دا سڑیل گوری. نو سلیمان علیہ السلام ورطور فرمائے چی دا ازرائیل علیہ السلام ویل دا دے چھ ما تا دا سے وران وران گوری دا جوڑ ما وجنی ما تا دے شام دا زمکی نا چلتا لرے لڑکا. سلیمان علیہ السلام ہوا تا حکم کو اور ہوا دے اچت کو شام نے ہندوستان مکی طرح اسرائیل نا پختنا کہی چھ ولی تی بودا تا دا سے کتا ویل ما دا وجی دا دیر تاجب نا ورطا کتا ستا جب دے کولو وی ما تا حکم شاید چھ دی بودا نا روح واخلا پا ہندوستان کو او بڑا ناستے پا شام کی او پا ٹین کی چھے اللہ کم ٹین خود لے دے پاگی کی کل پینزن دینا تا پاتی نما دا ہو جی دیر تاجب نور تا کہتا چھے یا اللہ ستا دا وعدہ پر سنگا رشتیا کی گی اس کو پینزن دینا تا پاتی دی او بڑا کم دے ناستے او ماتا دے کم دے خود لے او بس ازرائیل علیہ السلام لڑشو اور ہندوستان طور پر چراغ ہے سایہ کے قبر کا بنی رٹوں نہ نظمہ دیدانو چکم دے کے وما تدری نفسن بے ای ارض تموت
اس نفس دا علم نشتا چې زما مرگ به په کم ځای کېږي په سکنډ کې به ورورسی او په هغه ځای به دې سملی یو روح به درنه قبض شي. نو د دې وجنه په دنیا کې اس طاقت داسې نشته چې څوک پرې غرور د اوسپنو قلاګانې ځان نه تاو کا آدې حفاظت نه شي کولی. ایٹم بمونه ځان نه ګیر چاپیر کېده آدې حفاظت نه شي کولی. د ایٹم بمونه منځ کې به پروت دی څوک بدر کېدی نه شي فرق دلته به دې در شي هار به دې تېر شي. نن دنیا کې وګورئ د شپې سم دمي او سار خبر راشي پلانې مړ شو فکر وشو په هاډې تېر شو بلای ټرک شي دلته هلکه اسپتال ډاکټر وی ډاکټران چې خبرېده بیا هغه نڅا وتې نو عزیزانو هر وخت د الله په زور د هغه په قوت او د هغه جبر دا مد نظر ساتئ. وقتی طور که سټکې پچې درته راشي کې غاوې رکېږئ ما یا وزیر شوې یا گورنر شوې یا صدر شوې عمده ورځې به دا اسمان او دا ځمکه دا نور او دا سپوږمۍ به یو کواټ کوڅه ډب به درنه جوړي کوڅوکې به در ګرځې څوک به در باندې سلام هم ناچي په دې پنځه پنځوس کاله کې ستاسو تجربه نه شوه چې پرون وزیر یې نن کوڅه ډبي پرون گورنر یې نن کوڅه ډبي په دې پنځه پنځوس کاله کې دا تجربه نه شوه. نو د غرور هېڅ شی نه دی. غرور چې دی د هغه د ذات سره خوند کوي چې نه ورته څوک څه ویلی شي نه پکې زوال راځي نه څوک جواب کولی شي. باقي ټول کائنات چې دی هغه عجز دی د هغه د حکم تابع دی. نو مغرور کېږئ مه تاسو وګورئ دا د محرم میاشت په کربلا کې امام حسین څه پر ځان او خپل بال بچ قربان صرف وجه دا وه چې یزید د خدای د قانون نه باغی دی نو سره د پاره بچه ته ځان قربان کړو. نن چې څومره د خدای د قانون نه باغیان وي عمره زمونږ دوستان وي چې د الله د قانون نه باغي وي سلام ته مه اچوه مړله مه ورځه وادله مه ورځه چې تیریږي د خنزیر په شکل ورته ګوره کوم چې د خدای نه باغي وي او هره ورځ د خدای حکمونه د خپو لاندې پیمانه په پاکستان کې هره ورځ دا اللہ قانون د خپو لاندې پیمالی اللہ د آسمان نه یو قسم آواز کوي او دوی لاندې بل قسم. اللہ د آسمان نه پنځلس سوه کاله وشو آواز کړو چې ښځې بار مه پرېږدئ دلته هر دبله دین چې ګورې ښځې ځان سره روانه کوي دا ټول د خدای باغیان دي کنه. نو کم ملک چې هره ورځ د الله قانون د خپو لاندې پیمالېږي هغه ملک ته به خدای ښه ورځ وکړي. په پاکستان کې چې لس کروڑه کاله عمر شي او دا قوم وي او دا نسل وي د ښې ورځې مخ به دا ملک ونه ګوري. ډېر ذلیل ملک سره بل څه نشته. پټرول ګران شو ډیزل ګران شو اوړه ګران شو بجلی ګران یعنی غریب سړی دی چېرته پکی لاندې کېنه نی د غریب سړی په رشکه کې هم کېنه نی او ډیزل او پټرول باندې ولې ګران کې د شاهانو خرچونه نه پوره کېږي د هغوی د ښځو د شاته نهانونه نه پوره کېږي که پروردګار په دوی د چرګو مرض راولي ستا ښځې د شاته نهانونه لپاره
او زدی پا کیلان دیگ نشم که ناسته زدی پا رشکا که نشم سره ده زدی پا سویگیت روٹای نشم پا خوله پا پاکستان که زدی ادم اسم نشم سکنه او بای گورا کارپوریشنه او نیگ دی مادشا ردا بان تا نفت نشس کلی پا دیبن تکس ورده رکی که خواه ده بی بیخ بنیاد و باسه داسه ده شریده من یا سری ما ده اوه تاسو ملیانه بیا جنازه ولی که اوه چه ده شریده من ندی مال ما تول ملیان توی کنی نی چه کم یا دل جنازه که کنه نو نیت داسه تره چه یا من بس او پارواز ده دوست اللہ کیا تو والا جنت ورنے کے کور دے وران شا اے مولا پا قبر دعا کو لے دعا ہو کہ جو ہے تو والا جنت دل ہے تو والا جنت تو چپلا روان شما خلے دی بیخ بنیاد بس آتا جنتو نگی چی تا دل آور کنے مون بکم خوز بلا مولیانم دا سی بیڑا بڑی چی دخلے واگی نیشتا نا مولاگان کور روانی دا دا پیشورونا دی وزاری نیشتا که وزر دی زرول ور که پا هوا که با دا مارغان و بیاده تا باگی زخو دکان که طول ورز ناستیم کن چه جنه یا خضا تیره شید از پینگیره بدا سی کس پاس ورده زن تا دیخ بد زن آورده و سو نا یا می مت نونی مال سو ورده گوره نا یا لسه خدا قدرت میکرده دیفاو گوره اس پا مم سنگ از برگان چه زمون سترگی ٹولا ورا زنا کر قرآن سویلی دی قرآن ویلی دی قل للمومنین یغد من ابصارهم وقل للمومنات یغددن من ابصارهن اے پیغمبر سروتا ویا چه خضا وگورا انو سترگی اخکتا کر خضا دی ولی دا فورن سر ٹکتا خضا تا وگورا ویا چه سڑے دی ولی دا فورن سر ٹکتا کمی خضی چی دکاندارانو نا سودا لی اگی سر چیدی تا چی پا خضا سودا خرسی ستا سر چیدی دکاندار کور ران دے دا سوداگر کور ران دے دا تاجر کور ران دے دا مولا کور ران دے دا پیر سیب کور ران دے ورنہ نو جی جی دم میں کا پیر سیب لخت ساتی جی ورنہ جی شاکا پا دے کناٹو یو وہی جی تو لکھ کورونا زمون تولو را اسلام اسلام نشتا آسی ادھا کافر و خبر ما تا یاد ادھا پڑھنی لکلی دا تاس ولی کفر نتوبانو باسی اگوی بیو وجدنا علیه آبانا زمون تولو پلار پا دیلار تیر شویدی واللہ که نور پا سولا پدر پویگو منگم دا اسلام دا سی خیده وجدنا علیه آبانا مورو پلارم پا دیلار تیر شوید نور پی پویگو منز ندر دی منز ندر دی واللہ چی دا زارہ اس در کیو بڑا را پاسوم چی ویترو کیا گا آخر رکات کی تفتت سوئے را پاسوم در کیو اس ماما تا پکی چوئے ویزا پکی دریز اللہ کل خوئے آلوی اللہ حمد و نر آزی وش اگا اللہ مین ندیل نور دی کچا پا اللہ ہم یاد کری دا نو نشکرو کا ولا نکرو کا دیوی ولا نشکرو کا ولا نکرو ولا نشکر کا چھو ولا نشکر کا دیوئے پہ منزکی کافر شو عزیزانو منز نور قسم پہ خدای دے زد دا طالبان ما ترازی طالبان کم کتابو ناوے لکا آیا وابل ورد راگے ویلے جیزو دا قرد قاری قرد قاری کم زیدے قرد ویلے دے پا لاہور کے نصر آبرم دب لاہور کے مال والد والین جس دکڑے لے میں لاہور جی مال تو آئے لے نو داس چل کئی غیر المغدود علیہم ولدالی نئی دا
دا دی قاریانو ورپسی دا زان آغا نخرا جوڑا کری دا دا این پکی نشتا پکی رد دا آغا وزن غندی جوڑول دی چی دا خلق ہوئی چی دیر خوناک کاری دی دا والد دوالین ما والد دوالین پا شپگ میاشتی کستا کری دا شپگ میاشتی شیشه با میزان سر اگر زولا و بار پتو تا باواتا پا ولد دوالین باندی دی چی شون دی او خوزی دی نو غلط تی ہوئے دیکھو ما تا گوری ولن غالین غالین ما شون دی خوزی ویخشا کنا مکا دی راک آگا یو خدا بڑاگان زمان مخی تبیا مکی نہیں بڑا می تیار رازی لما شون دو تاو گوره ولن غالین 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 استاسو سمین اتی ہوئے تم لوی بزرگانو کے شون دی دی پا دوالین یا پتی یا پتوی یا پسوات او خوزی دی نو غلط تی ہوئے اخیری خبرہ میں واو رہے زه بیمارم اړه به مې خفه کېدو پلار مې د خدای بخې ډاکتران بیا راوسته ها څه بوډای بیا راکړي او سات بخوم بیا به مې اړه خفه کېدو یو بوډای ښځه راغله ما ته بچیا ته څه بیمار یې ماډه مې خفه کېږي نو هغې راته وې داسې وکړه چې زړګیله ډاډ ورکړه په خپله زړګیله ډاډ ورکړه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلې زړونه بل بچیا دی خپل زړه له خپل ډاډ ګیره ورکوه په ډاکټرانو پسې مګر بس او چتر پاسې ده په دې یو شی هغه چې ټیک شوی هم تر ننم ټیکې نو دا خپل ځان په خپله جوړ کړي ما په ما اعتبار کوه ما په بل ما له سوکرا شوې دوا نه به مې نه وباسي زه ورکېږه خوار شي مونږ ځان له غل کې استا به د کوم ځای دوا نه نه وباسي لاس راکي که نه وایي دوا نه به مې نه وباسي ما دا نخري پیرانو سره کوه زه پیر میر نه یم لار لندوا قرآن دا تکے کوئی ما بالکل چھے ما غندیم پلیب تم تا سراشی چھے دوانا با منو باسی نا قرآن ویلی دی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عِبَاد لفظ آن آن اللہ وی ہر بندہ چھے مانا سوالی کی نُفَإِنِّي قَرِيب زہر بندہ تا دیر نیز دے دیر نیز دے نزو چی در تا دوا کم خدای تا باویر کر ٹھیک دا خبر بلا گو گی دا شینا خدای وی زدر سرا و لاری منو ما تا خلا وایا کر نوار سرے زان کی اہلیت پیدا کئی چی چوبیس گینٹیم دا ایمان و تصوری چی خدای را سرا دے زی آوازی نیم زما اللہ ما سر دے ڈاکٹر اقبال یو ڈیر خبرناک شیر اغوی شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر یا ایسی جگہ بتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر یا ایسی جگہ پتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو وہ ہے تقویٰ دار اور پرہیزگار اور ڈیر اگد منزنو کولو والا بزرگ جمیل سے دا شیخ فولاد بابا وسیع یا خمی پرید جی پا جماعت کم شراب اس کما ما پریدا دی جماعت لا شراب بوتل روڑا مو گلاس اس کما پا جماعت کے ساتھ شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر جماعت کی میولی شراب اس کے لئے تنہ پری دے ذکر جدا دا خدای کور دے او دل تا خدای دے خواہ دا خدای کور دے او دل تا خدای دے اچھے بار اس کے ماں دا خدای اس مکہ ندا یا ایسی جگہ پتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو اگا زیرہ تو خیر چی جر تا خدای دے شتا دا سی دشتا نو چی خدای آر دے دے نو بیا پا جماعت کی میں پریدہ چی اس کے ماں نازیدانو تاسو آگا دڑمانو عقیدہ مساتے
دم پلار روانی دپڑای باجی غگی گی درن لن گڑای دو چی جماعت راشی والا که جماعت تے نو جماعت سرائی چپ کی چی جماعت نتیر شی بیا راک توب شروع کی نای دی کور وان کا نا جماعت خسد خدای پا کی وسیع گی نا ابارک دا جماعت ادب کوا دپڑای بند کوا چی جماعت نروان شد خدای ادب مکوا چی در سر روان دے نا دیتا لک سوچو کئی شرے ز مسلمان ماں ایمان روڑے دے اللہ وی پدغے بن اخلاصی دا دے دسی مثال دے لکہ مولا چستاسو نکاح تڑی نو پدغا وقت کے خلق ناس تی نو مولیان ہم عجیبہ گن دیدی نو دا سی خوک کے ورطا ہوئی سب بنگ بنگو کی اگا وکیل سرا و بیا بنگ بنگ اگا لک سرا ہو کیو دا سی سالان مرداری کیو رسخطی کی حالانکہ نکاح دا بنگ بنگ شے ندے نکاح با پا مجلس عامہ کے تڑے ٹول خلق بنا سکیو سب گیلا خبر آدھے چی تاسو سوکو وری جو اختائی ہو سوک پا گڑے دو اختائی ہو خزے پا کی دبڑائی گا گئی ہو دلتا نکاح کی گی نا ملامڑے کے خیال کی چی او دا خری نکاح دے خر سارا زان تے خلاص ہوا اصل مقصود بے ذات شے کے دے پا وعدہ کی ام مجلس عقد دے او مجلس نکاح دے نکاح تڑی نو تا تا ہوئی چھے فلانائیں چھے دا فلانی لور دا پا دین آمد آغا پا کور کی بلا لور نشتا دا پا نکاح صحیح شرعی محمدی سرا تا سرا دا دمرا مہرا قبولا کرے واو قبولا دیکھرا نو تا جواب جو ہے چھے آو ما قبولا کرے واو قبولا دیکھرا دیتا نکاح تاسو سمرا خلق چھے ودونا کری دی پا دغا و عقد نکاح کی دغا وقت کی ملا داویلی در تا چھے دا خضا که بیمارا شو علاج دیم قبول کرے کدہ دے جامعی نوی غدیم قبولی کری کدہ دے کور نو کور بم والا لے دا خبری شنی نہیں کرتا تاسو ودونا کی ندی شنی اس تا چھے وادوش کور با والا جوڑے سبزی با والا روڑے جامع با والا روڑے کہ بیمار اشی ڈاکٹر تا بے بوزے داغے تمام ضروریات زندگی چی دیا بتا پورا کے سرخی پوڈر با والا روڑے اس با کن روڑے بیا دی پریدی نا داغا وقت کے دانشے ویلے چھے ما خدا خضا قبول کرے گا نو دا دی ضروریات خو ما نبی قبول کرے دا سی بہنے شو ما خود تا قبول کرے ما خود پا کدا شرط نو کرے چھے جامعی بم ملکوم و روٹای بم روڑم و پلکار کرو دا سی بہنے شو دغا مثال دا دے دے اللہ وی پتس آمنا با نخلا سے گے چھے سو پوری دے دے ایمان مقتضیات پورا کری دے ایمان ستا ہوئی ایمان وی تصدیق ما جا ابه النبی پیغمبر چی کم شید اللہ نروڑے دے باغی یقین کول او تصدیق کول نو چی پا کم شید یقین او تصدیق کو کنو اب عملی طور اختیار کی پس تاسو منس تراغلی داد ایمان تقاضا دا زکاة میں آشراغا داد ایمان تقاضا دا روجے میں اشتراغا روجے نہیں سے داد ایمان تقاضا دا حج وقت راغ ہے پیسے در سرشتا داد ایمان تقاضا دا خوار غریب در تراغ ہے چھو گے ماں جیب کے لئے خامار نہ رہے پرو دام دا ایمان تقاضا دا چھو والا سور کا دا ٹول دا ایمان مقتضیات نو عزیزانو یو خوب پتش آمنا نخلا سے گئی وردہ یاد نہ رہی دا ما خبرانا دا قرآن ویلے دا خدای ویلے